الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمان مسيد جمشيد دليل ويليج كونسل بقليش اغرام او ويليج يوسي مدين او زستاسو دا نوي پیغام دير شكريا دا کوم چه تاسو مونگ دعوت را کوا او مونگ دا موقع را کرا دا خبر قولو نو انشاءالله زمان سو مسائل دي نو استاسو پا ساتت من دباغا انشاءالله بالا خلق ترسی او من با خپل مسالې تاسو ته راوړو او تاسو به مخې ته پیش کوئ خدي موږ خو مسالې خو تقریبا ډېرې دي د مشرانو خبرې وکړې نو ټول دا یو شان دي مسالې دي زموږ په ویلش موسل کوم ډېرې مسالې دي او انشاءالله کوشش موږ دا کوو چې دا مسالې په هره طریقه باندې څه په پراجکټونو په هغه باندې څه کارونه لږ ډېر موږ کړي دي او کوم دي ګېو کوشش دا کوو خپل خو زمونږ داسې څه وسایل نشته خپل مونږ ته نه دی میلاو او د دې پراجکټونو په وجه باندې او د منتخب ایم پی ای چې ده د هغه په دغه باندې مونږ سره ډېر کارونه کړي دي په بهر مسلې ډېرې دي د سکولونو مسلې دي چې په هغې کې مطلب دا دی ماشومان ډېر دي او سکولونه په لاندې چې کم دي هغه کم دي نو هغې کې اکثر د ماشومانو د ناستې ځای نه وي نو موږ دا یو چې هلته سره نورې کمرې جوړې شي او کم سکولونه چې دلته جوړ شوي دي زموږ په ویلج کونسل کې میډل سکول دی خو هغه د هغې د اسټاف نن نه دی راغلی او مسلې د هغې دا دي نو کوشش موږ دا کړو چې انشاءالله دې میاشت دو کې دغه مسلې زموږ تقریبا حل شي. تاسو موجوده بلدیاتي نظام نه مطمئنه یې؟ نو مطمئن یو دی بهرحال د دې نه خو مطمئن یو چې الیکشن چې کله الیکشن شوی دی حکومت هم دا وعدې کوي خو لاسې را کړې دي نو مطمئن بله شو چې مونږ ته فنډ میلاو شي مونږ د چا خدمت وکړو نو مطمئن به مونږ راله شو. ټی ایم او د طرفه یا تحصیل کونسل د طرفه مختلف نمونه باندې ټیکس په شکل کې یو تحصیل بارن کې یو ټیکس لګي تاسو دې والا باندې سوای نو دې باندې خو مونږ دا کې دا مونږ مکمل د دې مخالف یو چې په سواد باندې هر قسمه زبردا و مجهد قسمه عذابونه چې کوم دی دا په سواد باندې قسمه قسم مسلې راغلي او اوس پې مونږ نور ټیکسونه د دې په حق کې یو د دې علاقې چې څومره مشران دي یو هم د دې په حق کې نه دی او مونږ هم دا مونږ دا وایو چې بل به دا نور بوج مونږ نشو اوچتولی. نیا پیغام په اوله باندې څه پیغام ورکول غواړي؟ نو د نوي پیغام زه ډېر زیاته شکریا در کوم او زه دا وایم چې د خپل خاص کر د دې زموږ د پښتو چینل دی د خپل پښتنو ورونو ته د خپل د صوبې د خپل پوره پاکستان خلکو ته دا پیغام ورکوم چې په خپلو بچو مونږ خاص کر خصوصا په سواد باندې په خپلو بچو تعلیم وکړو نو چې انشاءالله دا تعلیم یافته شي نو زموږ به ډېرې مسالې حل شي او استاد ډیر زیات شکریا در کوم چې تاسو موږ ته خبر ورکول او موقع راکړه.